برمونیاتی معلوماتي چې وزارت داخلي حکومت طالبان وړاندې کړه قرار واست ایتالیا ان حکومت را در راستای ایجاد شغل برای متودان درمان شده او همچنان ایرای کشتهای بدیل برای دهقانون همکاری کند ایتالیا هیواد سفیر د کورنی چار وزارت نشیتوکسره د مبارزید محترم عین صاحب سره ملاقات لروده همدار شاندې ميرمن سفیر لاخات نشیتوکو په برخه کې ژمنيتر سره شو چې د دې حقنو لپاره به د بدلی معاشات کو برخه کې دوی خپل مرستي تر سره کیږي چې موږ وشو همدارشان هغه معتادین چې د تدرملنی ورسته خپل کورونی استول کې د غو لپاره د کار د زمینی برابلو ورو په برخه کې دوی وادي وکړي بابا وری آگاهه زراعتي از انځر کې دهقانان به مشکلاتو ګونوګل روبرو ان, با گون رو ان، همکاري بانون تاثیر مستقیم بر کاهشه کشت کوکنار خوحت داشت زمین استفاده کشت بدل زمان مساعد میشه که دهقان دسترسی آسان بر تخم اصلاح شده داشته باشه نظر به محیط منطقه که به کدام نوع تخم نیاز است و از کدام ولایت حاصل دیگه کدام نباتات خوبتر است این به دهقان درست واضح است ما باید به با اونا کت های کیمیایی که کی در بازار هست ایره به شکل از طریق کوپراتیف ها یا از طریق ریاست های زراعت به نرخ ارزانتر عرضه بکنیم در خدمتشان قرار بدیم. شماره شهروندان کشور با استقبال از واده این کمک ها میگویند نبود فرصت های کاری سبب شده کی برخی جوانان به استعمال مواد مخدر را آورند جوانان میاده مسافر میشه بخی کشور خارج میره از مجبورۍ میره کس بیادر توانش میرسه کس نه میرسه دیگه جوانان مکه اینج هستن بیادر کلگی د مسر نشه چر سو تالیا کو تبلت کو به نیم خاطر نیم کلگی جوانان بیادر مواد مخدر اخیسته شدان چرا ما تشکر نمیکنیم؟ من خوش هستیم از پیشان که پروسه باید که ویرایش پیدا کنه فامیل فراخ شوه، همکاری جدی شوه ایتالیا در حال متحد به همکاری در امر مبارزه با مواد مخدر با حکومت طالبان شده که پیش از این مقام های این حکومت مواد مخدر را مشکل جهانی دانسته و در این زمینه خواهان همکاری جامعه جهانی شده اند احمد زکی، تلویزیون آشنا صدای امریکا، کابل